سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحسين مني وأنا من الحسين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. چی شہید شو پا میدان دا کربلا کے، چی شہید شو پا میدان دا کربلا کے، دا حسین سے شہادت پا سلام امام. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. زمار اسلام عزت مند مسلمانان اللہ رب کائنات عز و جل سر زما پا کامل ایمان خوشحال کا دا جمعہ مبارک ورځ دا لمحرم الحرام عظیم میاشت شروع دا. میاشت مبارک خپل فضیلت او برکت لري. تاسو داغی فضائل اوریدلی دی. اور دا سو جمعے دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پشان باندے خبری دی چی حسنین کریمین چکم دے یو عظیم فضیلت لری. پا دنیا کے انسانان دیر تیر شوی دی. پیغمبران خپل مقام لری، صحابہ خپل مقام لری، خو بیا د حضور پاک نوسی خپل مقام و عظمت لری. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی زما سترگو دا کتلی دی چکل اب مسجد نبوی شریف ترالما نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وڑو کی و معصومو دا حضور پاک سر با اروخ ناستو او حضور پاک بدون محبت ساتلو چی دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر مبارک با ار وقت دا حضور پاک پا پتون مبارک باندے پروتو. ار وقت با دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر مبارک پا پتون مبارک دا حضور پاک لگے دلیو.
او چې کله به وکتل د امام حسین صاحب قدم به د حضور پاک په سینه مبارک او چې کله به مې وکتل نو حضور پاک مبارک با په مسجد نبوي کې یو طرف ته مبارک ډډه لګولې وه او امام حسین صاحب په غیږ مبارک کې پروت و. یو ځل ابو هریره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی یو ځل مسجد نبوی ترا دل نشم گورما حضور پاک مبارک ملاس دے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وړو کې دے د حضور پاک پسینہ مبارک باندې ولاله حضور پاک د دوالو لاسلنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نیولې د دوالو لاسونو مبارکونه نیولې د امام حسین قدمونه د حضور پاک پسینہ مبارک باندې لګېدلې. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ معصوم لے حضور پاک و سر دومر مل ساتی چه مبارک ددوالو لا سنننی ولے داخل مبارکا ولرا نزدیکی کل وللعاب مبارک لال مبارکی پخلق ورگی کلے پدی شنو مبارک باندې خکل کی آواز کئی ابو ہریرہ سے فرمائی رالم د محبوب پخوا کی ودرے دما د محبوب علیہ السلام پخوا کی ودرے دم ماوید اللہ محبوب پیغمبرہ زار شمد اللہ نبی پزمک باندې پروت دے او معصوم نسی مبارک پسینہ مبارک باندې ولال دے سمر آغا پیغمبری بدن پزمک باندې پروت دے حضور پاک وی ابو ہریرہ ما تگوری چیز داللہ نبی ما پزمک باندے پروت ما خودی تن گورے چی دا جنتیانو سردار زما پسینہ باندے ولالے دا جنتیانو دا نوجوانانو علکانو دا جنتیانو دا بخل شو خلقو سردار نن زما پسینہ باندے ولالے ابو ہریرہ سے تا خو معصوم خکاری خدا دا عام معصومانانو پشان معصوم لدے پہ حضور پاک زما پا مخ کے امام حسین مبارک پدوال مخون مبارک باندې خکل کو او بے پشن باندې خکل کو او بے پخل مبارک کی و تلال مبارک واچولے ودا د حضور پاک نصیرے اگر چیدہ علی شیر خدا سے بچی رے د خاتون جنت بی فاطمت الزہرا لخت جگر رے خودی خواچی نظر واچے د اللہ محبوب سر دومر محبت او من کئی چی دومر محبت او من وسر مور پلارم نساتی مور پلارم جنتیان نے بچیم جنتی نے نو حضور پاک دا امام حسین صاحب سر دومر من ساتلا او دومر محبت ساتو دا خپل نسی گران دی پنیانی کنو بان لے خدا محبت دا اللہ محبوب پیغمبر دے خپل نسو سر کڑے دے زکنن سبا زمانہ کے نسیم پا نیانی کنو بان دے گران بھی
او نیا نیکونه وسره محبت ساتي، دا محبت د الله محبوب پیغمبر کړی دی. حضور پاک صلی الله علیہ وسلم مبارک تخپل نسی مبارک گرانو. ابو ہریرہ سے فرمائی وی پیولار باند تیری دلو معصومانان لوبی کولے خود عمر معصومانان لی د سور لسو کالو د پینزل لسو کالو پا عمرونو کی رسید لی علکان معصومانان لی. انہیں دومره پورے حد عمر کی دی چی پینزل لس کلن دی یا سور لس کلن دی. داللہ محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا لکانو نوجوانانو باندے تیر شو بیا واپس رو گردے دا. نور کی امام حسن سبشتا و نپا کی امام حسین سبشتا و دا حغا ملگری حمزول معصومانان لوبی گئی الکان لی. داللہ محبوب پیغمبر ور باندے تیر شو واپس رالو پدے حلقانو کی یو حلقو حضور پاک پلی سینے پوری نزدیک او نا خپل پیغمبری لاسی ورلا پسر بان لکی خودا او پی تندی باندے خکل کو بیا روان شو. ابو ہریرہ سے فرمائی وی صحابت تپوس کی دا اللہ محبوبا تا خود دے نوجوان سر ڈیر مینو کرا خپلی سینے پونے دیو لگو چی آغا سینے ذکر اللہ پا قرآن بان لکلے. خپل لاس مبارک دے داغ پسر بان لکی خودو بیادی پتندی خکل کو ولیدا نورم علکانو دے کے خودیر علکان موجودو. حضور پاک وی زمان صحابو یو ظلم اکتل دی نوجوان حلق امام حسین سے پغیق کی نولیو او دا امام حسین سیب سر محبت کولو پخپل غیگ کینی ولیو. ماوی راشدی حلق زما دل وسی سر من کلینا دل وسرت دی تمام صحابو دمخ محبت او منو کا. او بیا حضور پاکو فرمائل دغا نوجوان زما دل وسی سر من کلیوا ما عمر سر منو کلا. صحابو تاسو گوو سیگے دغا نوجوان چی زما دن وسی سر مین کلینا دا نوجوان سرد مورو پلارا بپورز قیامت دوی شفاعت پا ما باندے واجب دے. زب شفاعت کم زکا زما دن وسی سر مین کلینا نو چې څوک د الله د محبوب د نسو سره محبت کوي او مینا ساتي حضور پاک وی زبد هغوی سره مینا کوم او زبد هغوی شفاعت په ورځ د قیامت کوما. حسنین امام حسن صاحب او امام حسین صاحب د عام علکانو پشانت او د عام معصومانانو پشانت معصومانان نه دي. الحسین منی وانا من الحسین. محبوب علیہ السلام فرمائی حسین زمان دی او زد حسین لیما. چاچی دا امام حسین سر محبت کو لک ما سر چی منکڑیوی لک ما سر چی محبت او منکڑیوی. نو صحابت طول مقام لري د صحابو بچی لوی مقام لري. او د علی شیر خدا سے او د خاتون جنت بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا مبارک بچی لوی مقام لري. دا د عام معصومانانو پشان معصومانان نه دي چې عام معصومانان څنګه دي.
امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ مبارک یو ځل خپل مور بی بی توی زما مورې زد بابا جان سلام لزم مسجد نبوی تزما الت صحابہ زما دنک بابا جان لگیر چاپیرتو ناسوی وی چه پہاغ صحابوں کے یو طرف تا صدیق اکبر سیب ناستی و سرخوا کے عمر فاروق سیب ناستی بل طرف تو عثمان غنی سیب ناستی ور سرخوا کے علی شیر خدا سیب ناستی مخامخ دلوی مقام خاوندان صحابہ موجود وی دا اللہ محبوب پیغمبر پمینس کے ناسوی دا بسوم رغٹ نورانی مجموعہ او صحابہ فرمائی رضوان اللہ علیہم اجمعین چکل با حضور پاک جلوہ فروزو او دولیل ظلف مبارک بداغی پا اگو مبارک باندې زنگی دے او د نور شال بے اچولیو او تاج بے پگڑی مبارک بے پسرو نمونگ با حضور پاک تبر نشو کتلی وی حضور پاک دومره خیستو او دومره حسن حضور پاک تا اللہ تبارک و تعالی ورکڑے چی دا نور سپوگ میں سکا نور سپوگ میں سکا دا حضور پاک شان گور چی دا غل سمر شان او حسن اللہ ورکڑے دے بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی اغنات کی بسو کڑیشتا فرمائی چی اوزل زمان استن رو کشستن دا گندل استن رانا پریوتا او پتیارہ کی آغی پسی لاسوام چستن را پیدا کم اور پسی گرزم پتیارہ کی چرت استن پیدا کی ناگہانت اللہ محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دروازہ را دل شو ناگہان کوٹکی اسپن پرقرنا شوا دا حضور پاک دا مخ پا جلوو باندی ماستن را واخستلا وائے چی دا حضور پاک مخ مبارک سمر رنا کئی چی دا حقی مبارک دا مخ پر رنا باندستن پیدا کی گی دا مخ بسمر نورانی مخ مبارکو صحابو چرت دا حضور پاک مخ تکتلی شو چرتے کتلی شو صحابہ فرمائی چی حضور پاک بجلوہ فروزو مونگ با محبوب علیہ السلام تا مخا مخ نشو کتلے دا حضور پاک دا دغا خون مبارک مخا مخ دومرا پوری برخنا بے کولا چکل با حضور پاک مبارک مسکی شو معمولی غنلے شنڈی مبارک بے اخوزو لے غاخون بخکار شو یو نورانی شغل بددی غاخون مبارکون مخا مختلا دا حضور پاک دلوی شان لے دا محبوب علیہ السلام دا نصول لوی عظمت تے امام حسین سے خپل مور توی چی لارشم او گورم دا حضور پاک نا لوی صحابہ او لوی خلق راتو شوی چی پہاوی دا جنت زیر شوی دی خوچی کل زما بابا جان ما او گوری نو طولو نا نظر والی او ما طرف تو گوری او چی بچیا رازہ زما پغیق کے کینا صحابہ گیر چا پیرا ناستی او امام حسین سے حضور پاک پغیق کی نہیں دا دون دا کامل محبت چی دا حضور پاک دا خپل نصوص اور سمر محبت
خاتون جنت وتوی بچیا دا هاغه محبوب پیغمبر دے چې زما پلار مبارک لاله کم مقام ورکړي ناس پزمک باندې او نظر په عرش باندې لګي دا اسمان فرشتي دا ول اسمان د دویم د دریم د سلورم د پنځم د شپږم د اوم اسمان فرشتي هر وخت د حضور پاک په تماشا باندې ګوري چې د اسمان فرشتي تماشا کوي لاندې صحابه د حضور پاک مقام مرتبه ته ګوري چې الله نبی له څومره مقام ورکړی څومره مرتبه ورکړی دا د حضور پاک شان یو الله ته معلومو یو ځل صحابه تپوس کی د الله محبوبا تعالی الله څومره شان او عزت درکړی حضور پاک وی اے زما صحابو زما شان صرف یو اللہ تا معلوم لے سبحان اللہ وی شوق سرا پدیم تاسو تا نیکے ملاویگی دا حضور پاک خبر چی پتاس خو لگی مومن حق دے چی دا اللہ دا نبی خبر ور باندے خو لگی ایمان با حل تیرے چې د نبی سره پزله کې د هر سنه محبت اوساته الب ایمان تیرے مینه به الستا پیدا کیږي د دنیا و ما فیها نه وګرځيږي د الله د نبی محبت پزله کې زیګا پسینه کې د الله د نبی محبت زیګا ارسستا دي دا مونږ تاسو چې خروس کو ګرځو مزي کو دا د حضور پاک د خاطر ګرځو مزي کوي چې هغه مبارک دی امت د پاره کم کم دعاګانې وختي دي کم کم سوالونه حضور پاک دی امت د پاره کړی دي کم کم جړاګانې حضور پاک دی امت د پاره کړی دي مونږ تاسو کله د حضور پاک په محبت کې جړلې دي چرته یو شپه پورته شوی چیرې زما نبیم زما د پاره قربانی کړي راشنن تم ټول شپه درودی پاک وایا نه او خلقم پکشتا دا سه خلق په دې زمانہ کې شتا زه پیجنم او ما سره تعلق دی چې هغوی لس زره کرت درودی پاک په حضور پاک عرش پوي تسل کرت نشویلې زو تاس ز او تسل کرت نشویلې والحمدلله داسې دوستان مونږ ساتو چې هغوی لس زره کرت درودی پاک د یوش پیوای محبوب بنه خوشحالی کی هغوی نه د هغوی نه هغوی سره به محبت نه کوي هغوی له به خوب کې نه ورځي هغوی له په ویښه ملاقات نه ورکوي ولې به نه ورکوي چې د الله محبوب سره دومره محبت ساتي چې په یو درودی پاک باندې یو کرت ویلو باندې لس گناهونه معاف کیږي او لس درجات بلندیږي او لس په عملنامه کې نیکي لیکل کیږي په شوق سره یو کرت درودی پاک ټول اللهم صل علی محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ نو حضور پاک له الله شان ورکړو محبوب وی زما شان صرف یو الله ته معلوم دی او بیا د امام حسن او د امام حسین صاحب شان صرف محبوب ته معلومو چې ابو هريره سے ودی قربان تاسو پزمک پراتی او دې پستاسو پسینه ولال له حضور پاک وته دې تمګور چې د الله نبی پزمک پروت دی دې تو ګور چې دا پسینه باندې سوک ولال له دا کم معصوم پسینه باندې ولال له د امام حسین صاحب شان حضور پاک ته معلومو الله مون ټول په اهل بیت باندې مین کا د اهل بیت مولا درجات بلند کا
داغی د شان او د عظمت او د شهادت په خاطر مولا زموږ د ټولو بندې بیړۍ روانې کا مولا مو ټول مالا مال کا د هر قسم آفاتو نه په امان کا نقصان نه مصیبت نه تکلیف نه بیماروں نه نقصانات نه ټول محفوظ وساته سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر اللهم صل علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ.